سلام جوړ تاسو ته د مهال خبري ټول کې تمو زه نور عرفان هر کله کوم د دیني علماو غونډه کې پر اسلامي نظام ملي یووالی او نورو ټولنیزو او اقتصادي موضوعاتو خبرې او پریکړې کېږي. د رئیس الوزرا مرستیال مولوی عبدالسلام حنفي وایي کابل کې د دیني علماو لویه غونډه چې سبا پنجشنبه پیلېږي، ګډونوال به یې پر اسلامي نظام، امنیت او ثبات، ټولنیزو، اقتصادي او نورو مهمو موضوعاتو بحثونه او پریکړې وکړي. نوموړی زیاتوي په دې غونډه کې پر ګډون کوم بندیز نه دی وضع شوی او د ولایتونو او ولسوالیو مسؤولانو ته یې اختیار ورکړی و تر څو د غونډې لپاره د ولس لمنځ او د ښه شهرت لرونکي اشخاص انتخاب کړي. ښځو ته په دې غونډه کې د ګډون ونډه نه ده ورکړل شوې. د رئیس الوزرا مرستیال مولوی عبدالسلام حنفي کابل کې د پنجشنبه په ورځ د دیني علماو د لوی جوړیدونکي غونډه اجنډا باندې خبرې کړې. مولوی عبدالسلام حنفي وایي کابل کې د دیني علماو غونډه چې سبا پنجشنبه پیل کیږي، پکې به ګډونوال پر اسلامي نظام، ملي یووالی، ثبات، ټولنیزو او د اقتصادي مسایلو په ګډون پر نورو مهم موضوعاتو بحث او پریکړې وکړي. اونه درباره مسایل مهم که در مبین افغان ها هست، وحدت ملی ما هست، تامین امنیت سرتاسری هست و حفظ ثبات هست و دیگر موضوعاتی که مهم است اونا با هم بحث میکنن. وقتی که اونا با هم بشینن باز انشالله نتایج بحث اونها را ما همراه شما شریک میسازیم. د هیواد په کچه د علماو د هغې مجمع نوم ده چې د تېرې ادارې څخه په میراث پاتې سیاسي، اقتصادي، فرهنګي او ټولنیزو ستونزو څخه د وتلو لپاره د خپل علم، سیاسي تجربو او لرلید په مټ د حل په هدف بحث وکړي. له فساد، بېثباتۍ، مافیایي سیاست او د تاریخ وهلو د ترخو تجربو د تکرار مخنیوی، له شته بشپړ امنیت څخه د هیواد په پرمختګ کې استفاده کول. د دې غونډې اهداف په لاندې ډول دي: د اسلامي امارت ملاتړ او ننګه کول، د ثبات او امنیت د خوندیتوب په هدف د اسلامي نظام سره همکاري، د حاکم اسلامي نظام پر وړاندې درېدل بغاوت بلل، د هیواد استقلال او ملي وحدت ساتل، ځمکنۍ بشپړتیا او د سرحدونو ساتنه، اسلامي او ملي ګټو ته ژمنتیا او دوامداره سوله. حنفي زیاتوي په لومړي ځل مختلفو ولایتونو څخه قومي متنفذین او ځوانان سره راټولیږي او له بهرني فشار پرته د خپل هیواد پر مهم موضوعاتو خپلمنځي خبرې کوي. انشاءالله وقتی که علما در اینجا برسند و مخورهای قومی و شخصیت هایی که در مبین افغان ها موثریت دارند، در اینجا کدام قید و قیود نیست، جوان باشه یا رئیس سفید باشه، این طور قیود از طرف ما نیست. هر کس که موثریت دارد، او جوان است، پیر است و میتونه در اینجا اشتراک بکنه. نوموړي هغه ګنګوسي رد کړې چې ګني اسلامي مرد د دیني علماو غونډې ته خپل کسان انتخاب کړي او د غونډې پر ګډونوالو بندیزونه وضع شوي دي. د حنفي په خبره د ولایتونو ولسوالیو مسؤولانو ته اختیار ورکړی سو د ولس له منځه او د ښه شهرت لرونکي اشخاص د غونډې لپاره انتخاب کړي. نه، هیچ گونه ای طور چیزی وجود نداره. ما اختیارات به خودمو مسئولین ولسوالی ها ولایات به اونا دادیم که اونا با مو هر کسی که از شهرت نیک برخوردار باشد، در مبین باشد، اما اشخاص در اینجا انتخاب بکنند، در اینجا روان بکنند. په کابل کې د دینی علما او سره غونډه چې درې ورځې دوام کوي، پکې درې زره علما او مخور برخه اخلي، خو په دې ناسته کې د ګډون لپاره ښځو ته ونډه نه ده ورکړل شوې. د اسلامي امارات چارواکي وایي کابل کې د دیني عالمانو سره غونډه د پنجشنبې په ورځ جوړیږي او درې ورځې به دوام وکړي. د ریاست الوزرا مرستیال مولوی عبدالسلام حنفي د لویې جرګې خیمه کې د خبرې غونډې په ترڅ کې رسنیو ته وویل چې د علماو ناسته کې به د هیواد له ټولو ولایتونو دیني علما، قومي مشران، سوداګر او ملي شخصیتونه برخه واخلي. چارواکي وایي چې د غونډې د تنظیم لپاره بېلابېلې کمیټې ټاکل شوي دي. د دې چارواکو په خبره په دې غونډه کې د ښځو د ګډون په اړه ویل شوي چې دیني عالمان هم د ښځو اولادونه دي او په دې غونډه کې ګډون کوي. د دیني علماو لویه ناسته د پنجشنبې په ورځ د لویې جرګې په تالار کې ترسره کیږي. په دې ناسته کې د ګډون په هدف د هیواد له ټولو ولسوالیو په سلګونه دیني عالمان او متنفذین راټول شوي دي. د ریاست الوزرا مرستیال مولوی عبدالسلام حنفي د لویې جرګې خیمه کې خبریالانو ته وویل چې
په دغه ناسته کې به د هیواد له ټولو ولایتونو دینی علما، قومي مشران، سوداګر، ملي شخصیتونه او متنفذین ګډون وکړي. درې اجتماعي بزرگ تاریخي از همه از هر ولسوالی ها علما و قومي مشران و مخورین و از شهرها همچنان کسایی که با نفوذ هستند، کسانی که موثریت دارند در مبین ملت افغانستان، تاجرهای ملی و شخصیت‌های ملی ما و شما در اجتماع اشتراک میکنند. ما امیدوار هستیم انشاءالله اجتماع یک اجتماع خوب و مفید و مثمر برای ملت افغانستان باشد. په دغو تصویرونو کې لیدل کیږي چې د اسلامي امارت د ریاست الوزرا مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخوند په لویه جرګه کې له ګډونوالو سره ګوري او ښه راغلاست ورته وایي. په ورته مهال په یاده خبرې ناسته کې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وویل چې د غونډې د تنظیم لپاره بېلابېلې کمیټې ټاکل شوي دي. تصامیم داسې نیول شوي چې یو کمیسیون د تدویر دی د مجلس دپاره لرو چې هغوی سهولت سازي کړي. په هغه کې دننه یوه دارالانشا لرو چې د محترم حنفي صاحب په مشرۍ باندې دارالانشا د دې هغه اداري امور او نور تنظیم په غاړه لري. بیا په داخل کې کمیټې دي او یوه کمیټه د نظامي کمیټې یا امنیتي کمیټه سي. ویل کیږي چې لویه جرګه کې د علماو ناستې خبري پوښښ به محدود وي او یوازې به د ملي رادیو له لارې نشریږي. په یاده ناسته کې به 3000 کسان ګډون کوي او د غونډې جزئیات به د اسلامي امارت ویاندویانو لخوا شریکیږي. د علماو ناسته به دلته د لویې جرګې په تالار کې سبا د پنجشنبې په ورځ ترسره کیږي. ویل کیږي چې په دغه ناسته کې به د هیواد په یو شمېر مهمو مسایلو خبرې وشي. روح الله حقپال، کابل نیوز. امریکایي چارواکي او طالبان د افغانستان د غصب شویو شتمنیو په اړه خبرې کوي. واشنگټن پوسټ ورځپاڼې د دریو باخبره امریکایي چارواکو له قوله راپور ورکړی چې د بایډن اداره غواړي څو په افغانستان کې د لوږې او اقتصادي ناورین د مخنیوي لپاره د افغانستان بانک د کنګل شویو شتمنیو څخه داسې کار واخیستل شي چې هغه شتمني د طالبانو لاسته ورنشي او کنټرول پرې ونه لري. د دې سره په یو وخت د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د امیر خان متقی په مشرۍ د افغانستان بانک او د مالیې وزارت د مسؤلینو پلاوی قطر ته تللي چې هلته به د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي او د خزانې وزارت له چارواکو سره پر بانکي او سیاسي مسایلو خبرې وکړي. واشنگټن پوسټ ورځپاڼې راپور ورکړی چې د متحده ایالاتونو حکومت د طالبانو له رهبرۍ سره په داسې یوه طرحه کار کوي چې له مخې افغانستان خپلو ګنګل شویو پیسو ته لاسرسی پیدا کړي. دغه امریکایي ورځپاڼې د دریو باخبر امریکایي چارواکو له قوله ویلي چې د دې کار هدف په افغانستان کې شدید کړکیچ او لوږې ته د حل لارې موندل ښودل شوي دي. خو ورځپاڼې ویلي د طالبانو حکومت به پر دغو پیسو کنټرول ونه لري. د متحده ایالاتونو حکومت د طالبانو له رهبرۍ سره په داسې یوې طرحه کار کوي چې له مخې افغانستان خپلو کنګل شویو پیسو ته لاسرسی پیدا کړي. د بایډن اداره دا کار په افغانستان کې د لوږې او اقتصادي ناورین د مخنیوي لپاره کوي، خو په داسې ډول چې دا شتمني د طالبانو لاسته ورنه شي او کنټرول پرې ونه لري. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی د یو پلاوي په مشرۍ له امریکایي لوري سره د خبرو لپاره د قطر پلازمینې دوحې ته تللی دی. د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو له مخې نوموړی به د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي او د امریکا د خزانې وزارت له مسؤلینو سره پر سیاسي، اقتصادي او بانکي مسایلو خبرې اترې وکړي. دوم کومک کې اعلان کرده کې یک قسمت از پیسایی که در واشنگتن یا در اروپا منجمد مانده ای دوباره به بانک مرکزی انتقال داده شود، اما در یک صندوق اعتبار در خود یعنی به واک یا اختیار بانک مرکزی نمی باشه، اما در یک صندوق اعتبار در اوجه می باشه و مبلغش هم نگفته. و اگر اوتور شود از چیزایی که من قبلا خواندم از نقل قول دکتر مهرابی که سر از این کار میکنه، او 150 میلیون و اتور مبالغ میباشه. یعنی به اوجایی که ما میخواییم برسیم نرسیم. در افغانستان بانک در امریکا در متحده ایالاتو لدغه اقدام څخه چې در افغانستان در زوریدلی ملت در شتمنه و در ازادی دو پا تراوی کرده ستایه نکوی او همدارنگا پا نورو برخو که هم در رغنده تعامل غوښتون کیو څو یو ځل بیا د افغانستان او نور هیوادونو ترمنځ اغیزناکه اړیکې پیل شي.
دا په داسې حال کې ده چې پر افغانستان د طالبانو د حاکمیت لس میاشتې تیرې شوي او لا هم د دغه هیواد بانکي نظام عادي حالت ته نه دی ګرځېدلی او خلک په بانکي چارو کې له ستونزو سره مخ دي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي په افغانستان کې د وضعیت د عادي کېدو او حاکم سیاسي لوري سره د اړیکو ټینګولو هڅه کوي. پوتین تاجکستان هیواد ته د خپل سفر پر مهال پرون دوشنبې د خپل تاجک سیال سره په خبرو کې ویلي د افغانستان په اړه اندېښنې شته خو هڅه به وکړي د افغانستان له نوي سرپرست حکومت سره اړیکې پراخې کړي. پوتین له اسلامي امارت څخه همداراز غوښتي چې په افغانستان کې د ټول شموله حکومت رامنځته کړي. تاجکستان له افغانستان سره پر پوله کې هغه هیواد دی چې د روسیې له ملاتړه پوره برخمن دی. روسیه لوی پوځي هم په دې هیواد کې موقعیت لري. د افغانستان سره د ګډې پولې لرونکي هیواد تاجکستان ته د روسیې د ولسمشر سفر دا پر اوکراین د روسیې تر برید وروسته د منځنۍ اسیا هیوادونو ته د پوتین لومړی سفر دی. کرملین د روسیې د ولسمشر او امام علي رحمان تر لیدنې وروسته په یو اعلامیه کې ویلي چې روسیه هڅه کوي په افغانستان کې له اوسني حاکم جهاد سره اړیکې ورغوي. موږ په افغانستان کې هر کار ته چمتو یو چې وضعیت عادي شي. هڅه مو داده چې له پوځي ځواک سره چې اوسې وضعیت په لاس کې دی اړیکې ورغو. پوتین په سیمه کې د وضعیت په عادي کېدو ټینګار کړی او ویلي دي چې هیڅ ګاونډی باید بل ګاونډی ونه ګواښي. دا ډاډ ترلاسه کول اړین دي چې په سیمه کې وضعیت عادي کول زموږ ټولو ګډ مسؤلیت دی او هیڅوک یعنې هیڅ ګاونډی بل ګاونډی ونه ګواښي او دا د افغانستان د سوژبنیز ملت په ګټه هم دی. د روسیې ولسمشر له امام علي رحمان سره په خبرو کې په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر جوړولو ټینګار کړی دی. پوتین د روسیې مشر یعنې د شرق یو بلاک څخه حریف د غرب هیوادونو د خانه خات په دې سیمه کې په دې جغرافیه کې طالبان تعقیم دي. دوی د مرکزی اسیا هیوادونو سره دی خپل حریم ده په غوښته یو څه اندېښنه لري نو بنا دوی نسه کس مستقیم نظامی او پوځي یرغل وکړي نو طالبانو سره به تعامل کې دوی ته به امتیاز ورکړي دوی به خوشحاله ساتي تر څو دوی اندېښنې حل شي. بل مطلب نه لري یوازې غواړي طالبانو سره د غرب سره پر رقابت اړیکې جوړې کړي. هغه بیا د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی په تهران کې په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي امریکا افغانستان کې ترهګرۍ سره د مبارزې په پالمه وژنې او ویجاړې وکړې او د اوسني وضعیت مسؤلیت دوی ته راجی کیږي. ناټو او امریکا په افغانستان کې په دې پالمه حضور درلود چې ګواکې د غلطه ترهګرۍ ضد مبارزه کوي خو برعکس امریکا او ناټو په دې هیواد کې یوازې وژنې او ورانۍ کړي او افغانستان کې د اوسني وضعیت لاملین هم دوی دي. زموږ سیاسي او ډیپلوماټیکي اړیکې د امریکایانو سره نه باید د چینایانو، ایرانیانو او یا روسانو له زاویې څخه تنظیم شي. بله امریکایانو په شل کلن اشغال کې دلته جنایات وکړل د افغانانو زړونه وځورول ولې دا هم مه هیروي چې امریکایانو په افغانستان کې په شل کلن اشغال په دوره کې سرمایه ګذاري وکوله زموږ اقتصادي قسمن وژغورلې هڅه وکوله چې افغانستان پر پښو ودرېږي. پوتین د چهارشنبه پر ورځ د ترکمنستان پلازمېنه اشخاباد ته د کاسپین سمندر ساحلي هیوادونو اړوند سرمشریزه کې د ګډون په هدف د هیواد ته ولاړ شي. په لړ کې به د ایران له ولسمشر ابراهیم رئیسی سره هم وګوري. د افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون په هڅو د مشرانو جرګې پخوانی مرستیال حسیب الله کلیمزی بیرته هیواد ته راستون شو. د دې کمیسیون مسؤلین وایي چې د دوی په هڅو د مشرانو جرګې پخوانی مرستیال حسیب الله کلیمزی او د جمهوري ریاست پخوانی امنیتي سلاحکار جنرال حبیب الله احمدزی بیرته هیواد ته راستنه شوي. د دې کمیسیون چارواکي زیاتوي چې د سرطان ناروغۍ مشهور متخصص ډاکټر عبدالله وردک هم هیواد ته راستون شوی. د مشرانو جرګې پخوانی مرستیال حسیب الله کلیمزی نن چهارشنبه هیواد ته راستون شو. د افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون وایي چې د دوی د هڅو په پایله کې د مشرانو جرګې پخوانی مرستیال حسیب الله کلیمزی او د جمهوري ریاست د امنیت پخوانی سلاحکار جنرال حبیب الله احمدزی بیرته هیواد ته راستانه شول. ډېر خوشحاله یم چې نن بیرته خپل وطن ته راګرځم، خپل ولس ته، خپلو خلکو ته او د دوی سره یو ځای کېږم او دا مت ډېر د خوشحالۍ ځای دی. ما قبلا هم گفتم که افغانستان وطن ماست. ما بدون از این وطن زندگی کرده نمیتونیم. عزت ما در این وطن است. و دوستایی که در خارج هم هستن ما فکر میکنیم که اکثریت مطلقش به می عقیده است که پس به وطن بخیر بیان.
د دې کمیسون چارواکي د غراز هیواد ته د سرطان ناروغۍ مشهور متخصص ډاکټر عبدالله وردګ د راتګ هم خبر ورکوي او زیاتوي چې نوموړی هم بیرته هیواد ته راستون شو. هیواد ته د ډاکټر عبدالله وردګ راستنېدو پر مهال په هوایي ډګر کې د اسلامي امارت له لوري تود هرکلی وشو. نوموړی وایي چې غواړي په هیواد کې د سرطان ناروغۍ د درملنې یو لوی مرکز جوړ کړي او په دې برخه کې خپلو هیوادوارو ته خدمت وکړي. امیدوار هستم که چیزی در پروگرام دارم که باید بخیر به متنای خود جور کنیم. این یک نقطه رو یادتان باشه که تا خود ما جور نکنیم کس دیگه برمیم. ایس وطن است. په تیرو څلورو ساعتونو کې په ولسي جرګه کې د سمنګانو پخوانی استازی محب الله فرقنی او د پخوانی حکومت د اوبو رسونې عمومي رئیس حمید یالانی هم هیواد ته راستانه شوي دي. دا په داسې سرګه ده چې په دې وروستیو کې د افغان شخصیتونو سره د اړیکو رسنولو کمیسون له لورې ډیری افغان شخصیتونه بیرته هیواد ته راستانه شوي او دا بهیر دوام لري. بهرني خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام. ترکیه منلی ده چې په ناټو کې د فنلند او سویډن د غړیتوب د غوښتنې پر وړاندې له مخالفت څخه لاس اخلي. د فنلند ولسمشر ویلي دا موافقه وروسته له هغه ترلاسه شوه چې ده او د سویډن صدر اعظم په مادرید کې د ناټو د سرمشریزې له جوړېدو مخکې د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره وکتل. نوموړي ویلي له دې کتنې وروسته هغه ګډه موافقه لاسلیک شوه چې له مخې یې دا درې هیوادونه له بهره د امنیتي ګواښ په صورت کې د یو بل پوره ملاتړ کوي. پر یوکراین د روسیې له برید وروسته د دوو هیوادونو په ناټو کې د غړیتوب غوښتنه وکړه خو د ناټو غړي ترکیې یې مخالفت کوه. او د کولمبیا په یو زندان کې د اورلګیدنې له کبله 15 کسانو ته مرګ شو. بله وخت د کولمبیا د جنوب لویدیز په یو زندان کې د بلوا پر مهال اورلګیدلی چې په نتیجه کې لږ تر لږه 150 کسان مړه او تر 40 زیات نور ټپیان شوي. د کولمبیا چارواکي وایي د دې هیواد جنوب لویدیز په یو زندان کې دا پیښه د بلوا پر مهال رامنځته شوې ده. د دې سات خبري ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا هم پلو یا بخون کې خدای سپارم. پاتې شي بیمو نیکمرغه.